پرین ابوظبي ته 400 ویزې راغلي دي. د ټولې ویزې ډیلو د پیکانې دي. ګرمۍ د وجې 145 بوډاګان پرین بېهوشه شوي دي او 15 بوډاګان په موقع په حق ورسېدل. السلام علیکم. زه اسد خان تو سے گوری تیز میزبان قدرمن امیر نن واخید بھائی سره موجود دي چې ډېر وخت شو چې د سره میر ملاو شوي نه او ډېرې کسانو مې ستا کلینه وکړل چې واخید تو سے ورکړه ده او واخید نه خبرنامه شته او نه حقیقت ته پوښه او نه د پروګرامي نشته نو مې نن د پله راغلي ارسي قدرمن چې د سره ملاو شي او تو سے دا د سپیشل خبرنامه وکړو. السلام علیکم. وعلیکم سلام. واخید بھائی د امیر کاتین کې تا تل کیسه واسه 10 یغو کا خبرنامه چې د دې غړي نه خواشي ایدو bbc.com تازه خبر دا ورته پرین چیرمن عمران خان وی چې په پاکستان سے ایوشی کمای نشتا خو ایوشی کمایشتا. چین وزیر خارجه حجن تاو تاول چې تشی کمای دا چیرمن عمران خان ته وی چې په پاکستان سے بینګنه اتهم کمای روغلا ده. حجن تاو تاول چې دغه د محافظه په موقع وزو 22 ټن د بینګنه ته هم پاکستان ته ورک. چیرمن عمران خان د ډیره شکریا ادا کړه او ته ویل چې کدا سي چار دی وکړه یقینا چې 18 سال وې موزړو ته ډیر زیات خښولې. پرین اورنګ شه ډیر درین براموشو او په موقع 55,500 سکیر پروتی دي. ډاکټر مټزه وته ویل چې سبوتا د برامو امکان شته الادا لګاتار سے اورا لګاتار برامیناو کی چې موسم ټانډا شي. ګرمۍ د وجې 145 بوډاګان پرین بېهوشه شوي دي او 15 بوډاګان په موقع په حق ورسېدل. ډاکټر اجپیج وویل چې ګرمۍ د ختمېدو د وجې دوا وکړي چې خدای پاک سې وسې برومینه وکړي. پرین پیر په ګډه مریم نواز ته وویل چې ته چې په جلسه شوې نه ټول عوام خپایي لکه ډیل سره چې پیکاڼي یې نه په مریم نواز دا خبره ډېره بده ولګېده. فوراً یې بجړې نه تیپنچارو بوسله پیغې ډازو کې سر ټیټ که اما دوبړې مشر ځای بیل پتوړي ولګېده. بیل پتوړي وړي کې ورېر ناسا چوړي حکومت ته اپیل وکړو چې که په 28 घंटे سے 18 घंटे سے د ملزم ملاو نشو میږ 48 घंटे لګاتار احتجاج کوي. پرین ډاکټر مټزه وویل چې سکه پردیم ځکه نامل خیر نصیب دا سړی 542 روپیه آرامیاش ټیکس پرکای. پرین ابوظبي ته 400 ویزې راغلي دي. د ټولې ویزې ډیلو د پیکانې دي. ویل چې کچا ډیلو پیکانې زدای پاوران د ابوظبي ته پاسپورت نمبر روغلاږي. ډاکټر باګجه وویل چې ډیلو د پیکانې خپل ټرایو خوستا شي کچېره سیک ناکام شول دغه ویزا په هغه ټیم کینسل کړي او پاکستان ته ورلاږي شي. پرین په مول منډه شي وخرنه چلا کې کټ کړی دو. بل طرف ته ډاکټر خانټه وویل چې دا 18 ګریډ زیاتای دا چې زناور نه لګي کټ کول دا ډیره بے انصافي خبره ده. ډاکټر بیل پتوړي وویل چې دغه زناور سره د انصاف وشي او دا سړی دا اونې وشي چې آینده د پورا بیا داسې سیک نه کوي. پرین کرونا وایرس د منډۍ په چیکړې شي جواب شوې دي. ډاکټر مټزه 15 سوالنده کمیټي ولته منځري کړې او یې ویل چې سبو منلونسا مشومه پیروي د چیکړې پلنداولي دغه وشتل سره دا کرونا وایرس مړ شي او دغه د پورا دغه چیکینګ د پورا وې د اسلام آباد نه ډاکټر ریډیزر سي او یې ویل چې دغه چیکینګ وز کاو. یا بل ورځ چیکینګ وکړو او یې ویل چې په موقع سلیر دړې وایرس پوتل. bbc.com باقي خبرونه بیا کوي.